نبی علیہ الصلات والسلام ما چې کړه ذمہ داری رااله ډیره ګرانه ذمہ داری وه. خبره کول ډیر لوی جرم و چې لا اله الا الله دا خبر ډیره ناشنا وه چې سړی به مري او بیا به جمدی کیږي بیا به الله پاک یا جنت ته بي دوزخ ته بي. چا کې د سرداری نشه وه، چا کې د جاګیرداری وه، چا کې د اقتدار وه. د ډاکوانو یو راج و، هر زورور بے مہار ہو. پدا سے میدان کی پدا سے وقت کے میدان تراوتل آسان کارنا ہے. اور نبی علیہ السلام تبرن حکم رائے سوا انذر عشیرتک الاقربین اول داستاخ پل قوم دیمان اوی رو حکم رائے سی تعلیمون یو کتاب درکو کتاب و ننظرنا ہوئی لیک لتخرج الناس من الظلمات تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. قرآن کریم چې الله نازلو صرف دل نو چې خلق باندې تلاوت کی ثوابونه بغټي، څوک به بیماری نو دا په ځان لولي ځان به په دموي، څوک به یاد کی نو قیامت کې به الله پاک دغه سفارش قبلی. دا ټولې خبرې دې سره اضافي او زوائد دي. لتخرج الناس من الظلمات الى النور، انسانان د تیرو په دلدل کې دي. هر څه شته، علم نشته، علم ته رڼا وي، رڼا نشته. دا خلق به د تیرو نه ریستل غواړي، دی ته به دا ډیوې بلول غواړي. ان ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. ته مونږ شاهد لیږلې، ته ګم سوم پیر نه، چې پیر صاحب دې ګم سوم ناستې، صرف توجه کوي. می ان ارسلناک شاهدا، تو شاہد د شاہد یو مانا دا بیان کون کی. وجعلناکم امتا وسطا، وجعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس. شاہدان با پیدا کے، دایان با انسانیت طور کے. شاہدن و مبشرا، و مبشرا د یو ډیر لوی خوشاله کامیابی بشارت بور کې. چو خلقو ففروا الی الله، ار چا سره تعلق پری دے، چا ته مټی ټیګه، چا نه تم مکوې، چا نه خوب مکوې. د ایچا پلاس کې اس اختیار نشته. قل اللهم مالک الملک، د بادشاہ مالکم، بادشاہ دے د خپل بادشاہ واقدار نه دی، د دی واقدارم زیم. توتل ملک من تشا، چا ته غواړی بادشاہی ورکی. پوټونو کې نه ده، پوټونو کله وزیر اعظم شي بل چې ګورې بیا اسیر اعظمی. توتل ملک من تشا و تنزع الملک ممن تشا، ډېر لوی بادشاہ دی، ډېر لوی اقتدار والے دی. کرسی دی ځای ته رسول دی چې په مصر کې برملا اعلان کی چې انا ربکم الاعلا، ستاسو اعلی او چت رب زیم، ستاسو معیشت زما کنټرول کې. ما علمت لکم من اله غیری، کله چې اقتدار په انسان کې پیرونیت پیدا کی بیا غیت اللہ د موسیٰ پشان یو دائی پیش کی، انقلاب دایان را وستیش. ادعو الاللہ،
چې د الله عظمت د الله مالکیت د الله ربوبیت ته دعوتی جذبه سی ما اسالکم علیه اجرا تاسو نه مزدوری نه غواړم شاباسی نه غواړم برواله پلاس ایخی دی اننی معکما موسیٰ علیہ السلام تو سغا موسیٰ نی چھ دا پیرون دا یری پا بل وطن کے دیروی او گڑی دی سرولی تو اس زمان سفیر اننی معکما ز رب دا خپل و تمام و قدرتون و طاقتون و سری تا سریم تاسو دوار و سریم اسمع و ارا وینم اورم چه پیرون سے جواب کی گورم چه دے ددسے را دی اذهب الى فرعون انه طغى پیدا کرے ماو فلینظر الانسان مما خلق ہر انسان خپل تاریخ باندې نظر واچی ځان بو پی جنز سوکم او بیا وګوري چې زما محسن حقیقی سوک دی فار نطفہ کا اللہ دا کرم نظر نه وکړي نو دا بچر د پګټر کې پرتو الم نخلقکم مم ماء مهین سرنوال اخپو پوری یو حسین جسم اور ڈانچہ جوڑی گی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم شکلون خوڑیر دی لیکن دا سی شکل کائنات کی نشتی چے انسان سر دا حسن مقابلو گی تا زانو نا پیجند چ زوم سوک یم سوک اچھر تروانم تال اختیار در کے ابن آدم انظر الی نفسک و الی جمیع خلقی فإن وجدت عز علیک من نفسک فاسرب کرامتہ الیک دادم بچیت غوجل کی نے پیدا شوی تدی او ډیر حسین او مشفق مور په غی کې ښکار شوی تلما عزت درکو لقد کرمنا بنی آدم تلما خائص درکو انظر الی نفسک و الی جمیع خلقی خلق بز خوری ٹانگر خوری تور کل خوری پڈیرانو نو مرداری لٹئی چر تا مردار اور تا ملوش نو دا اللہ شکر دا کی چی اللہ شکر دے چی مردار دے راک پتاز کم خوراکو نکم انظر الی نفسک و الی جمیع خلقی فین وجدت عز علیک من نفسک فاسرب کرامتہ الیک زان تم گورا خپل حسن او جمال تم گورا اوستا مغی دا دیر شکلون اوڑی اوڑی روڑی دا سی شکلون مستدی چی صورت تے سڑی او گوری اوڑتے سڑی لور چاچی رب پی جندلی دیو جن دی انسانیت قدر سو کولی شی پا رب می دی قسمی یو زلن کروڑ زل در تے قسم خورم چه چا رب نه دی پیجندره دی انسان نشی پیجند دی انسان عزت نه پیجنی دی ود انسان د جذبات او نخپل خواہشات پوره کین دی ود انسان په وین لوب کین دی ود انسان دی عزت سره لوب کین بلکې چا چې رب پیجندل دی اغو زہریلا مخلوقم چی وجنی نو صرف پدیج نیت چی زما رب بوی مڑی کنو زکی وجنم یو اللہ والا بازار کی گوڑا واقشت کور تیروڑا سنگ دسترخان کلوکو سپوٹی کلوکو
ګوري پای کې یو میګي ګرځي سوچ کې پریوا چې دا ما څومره ظلم وو د دې یو خاندان دی د مور پلار دی د رشتہ داران دی وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحه إلا أمم أمثالكم دادا سے مگورا چیسے کے پا متفق دا زند سر گرزی دا مارغانو خپل خاندانون دی خپل قبائل دی رشتی دی دا میانو خپل خاندانون دی قبائل دی رشتی دی غیر خاندان کے نکاح نہ کئی دا بلی قبیلے نہ اولاد نہ پیدا کئی تاسو بچر تنی دلی چی خارونے چرت کار غصر رشتہ کڑی چنچنے چرت کی تاؤس سر رشتہ کڑی کرکوڑے چرت کم تر سر رشتہ کڑی دے جہل کے انسان گر اشرف المخلوقات گر الا امم امثالکم دستاسو پشان ڈلی دی دیکھی خاندانون دی دیکھی قومون دی دیکھی رشتی دی دی مرگ جن پی جنی عزت ذلت پی جنی خوشحال خفگانون پی رازی یوبل سر تعزیت کی یوبل سر امرست کی خپل خپل خوراک پی جنی جی زما خوراک سشی دی دا خوراک دا تحفظ ذرائم پی جنی چی دا دی حفاظت پس کی دی سلیمان علیہ السلام یو میگین تپوس کو چی دا رتو ویا ستا سو دا یو کس دا کال خوراک سمر دی اغور تی جی دا غنم یو دانا دا مونٹول کال کی خرو وی تاو چی دا غنم زمکی دا دن نکے نو دا زرغنی گی ولینا اگوی دا مونگ سوری کو دانا چی سوری چی دا بیا نزرغنی ربون اللذی آتوا کل شین خلقہو سم حدا دی میگی کم کالج کی سبق ویلی دی دا دا کم زمیدار نوری دلی دی چی دا دانا گور زرغنی گیم پرم می کسمی دا ہر زند سر برے راست دا اللہ سر رابطہ دا استسقال ازی سلیمان علیہ السلام لار کے ایک دم را واپس شو ملگرتے وی زی چیزو مسئلہ حل شوا وی سنگ حل شو منخو نمونزو کو نم دعا گختا وی یوازی تی مخلوق نی ماولی دل چیو میگی الٹا پروت دی ادا نرے نرے لاسون اللہ تنی ولی چی یا رب منگ سجرم کڑے چی تن دن دی مڑک بس میں سمجھ گیا کہ اب مسئلہ حل ہو گیا دیو جن انسان خیال کو گورے دا چا دا زلن لگیو نباسی شابد رحیم دا چا دا نسل نچے اللہ ہندوستان کے رنا خورکڑا ہندوستان کی قرآن چرتو حدیث چرتو دا گلستان راجو دا بوستان راجو دا ایران دا ادیبان راجو دا صوفیو کتابونو بے شک آٹول دا پیدی خبر دی لیکن لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا دا قرآن ذمہ داری دا ٹول دا قرآن دا تعاون دا پار دی دا ٹول ستا پز لگے دا قرآن روح جون دے گئی شاہ ولی اللہ دا علماء پا دے خبر پوئی گی چی دا ہر مکتب پی کر دیو بندے دے او کو برے لے دے دا ہندوستان پا سرزمین چی کم دے مسوک بخاری پڑھاوئی سند بے شاہ ولی اللہ سر لگی دلیں دا دے شاہ تا دا خانقہ ذکرنا ندی دا دے شاہ تا دیو زند سر دا زلن دعا اغشتل لی شاہ عبدالرحیم دا غپلار دا بادشاہ ملاقات تا روان خکارا خبر ہے چھے دا بادشاہ ملاقات تا سڑی زی کم لباس کی زی
لار کې ګوري یو کوتري یخ یخنی دا ناله ته غرزیدلې دا زمانه ناله نه موږ د خپل زمانه ناله ام لیدلې چې غویب هم پکې کله اون خط هغه سره خادمانو هغې ته وی دا کوتري روچتول غواړي هغې وی چې دا د غوس کې نه ده چې د اسخا نالې ته کوزیو سمدستی بڑی والی نالے تا کسو کتری رواغش نستونی اچھد کلا بے بو تا پا گرم و بو اولم بو بے یو حمام سر گرم کو او بے دا غکلی کسانو تا والگا کتا خوراک انتظام نشے کولی چی زول انتظام کم اغیوینا بے شک او بشی دا شپیور تا خوب کی آواز را دی چی عبدالرحیم تازه ما ده یو مخلوق ده سپی ده زلن دعا ایسته ده زبستان ده نسلون نه اغا کار نامه والم چه دنیا بورده پس سلیمان علیه السلام اغا میگی تا وی چه ستا ده کال سونه خوراکت کل کل ده پا ده زمکا که ده غلر وستیگی بیا تاسو سکوی دل خو نور پکاری امیگی ورتوی مونږه نور ته بار روبا سو په گرمو یکیدو میگو کې غلا نشته د یو بل نه غلا نه کوي خا اطمینان سره چې نور پیو لګي واپس خپل ځای ته دن نه کو ستا کال کې څومره خوراک دی یو غنم دانه دی یو کال اغا پا یو بوتل کی بن کی یو شیشہ کی او سر پی بن کو یو دا غنم دانے و سرکی خود او بی ور سرکی خود کال پسی چی اغا بوتل شیشہ رو گختا وی کتل چی نیم خوڑلشی و نیم پرتوا سلیمان علیہ السلام وی تا گورا ما ته دروغ ویلو زما د کال یو د غنم دانه زما د کال خوراک دی نو تا خو نیمه خوړلې هغه سلیمان علیه السلام ما چې وکتل دا خو بادشاه سړی دی پته نشته زه به ورته چرته بیا یاد شم که نه نو ځان ته مې وی چې میږیا لږه ګزاره شروع کړه هسې نه که کال کې دا دانه خلاصه کی او دې بوتل کې دغسې پاتې شي د لوګې به مړ شي لږه گزاره کوه هسې نه چې د بادشاه نه ایرې بیا به دې څه حال وي دلته نه خو وتې نه شي سلیمان علیه السلام تعجب کې پرېوت مارس کولو د انسان چې څه دې الله کړی دی ته د مور خېټه کې چا جوړ کړی وی کرسۍ والا اے وزیر اعظم صاحب اے صدر صاحب اے نواب صاحب خان صاحب ڈاکٹر صاحب انجینئر صاحب مفتی صاحب مولی صاحب لگ سوچو کا مخ کے لاڑ شاہ چھا جو کڑے سر نوال خپو پورے دا سے حسین جسم در ستا دا جن دا جسم تمام مسائل حل کلو نن منگ دا ڈوڑے دا پار دین پرے ہو دا نالو دا پار مذہب شاہ تو غردو د سړکونو د پاره مذهب شاته غردو کما هستی وکتی اړون را لګلې وی چې تاله سترګې درکړې کما هستی وکتاله په خله کې ججورې نه جوړولې غاخونه نه راټوکول چا به راټوکول تاله سکلو خبر له جبه درکړه تاله د سر د پاسه د خایس د پاره ویختر او خېجو د بدبختی نه د روزو د پاسه ویښته دا یو زینت دی نن یې زنانه تباه او برباد کړې د هغه د دې ایستلو ته زینت وي پرون مې اخبار کته د مسلمان د پاکستانی مسلمانانو پیغلې لوڼه سړک ته روتې دي او وایي چې دا مسله کم ځای ده چې جینۍ نه خلک تپوس کی ته چرته تلې وې ته چرته ناسته وې زما جسم او زما مرضی
داستا جسم ندی ان اخذ الله سمعكم وابصاركم وختم على قلوبكم من اله غير الله ياتيكم به اے انسانانو دستر گستا سنی دی گوری کملان دکڑے نو سو کم علاج نشکولے کمی کانکڑے سو کم علاج نشکولے کمی شلکڑے نو سوک دی نشی روغولے کمی کوکڑے بیا دی سوک نیغولی نشی ستا پکی دا کم زین رالا چی دا زما دی وما بكم من نعمة فمن الله تاوسر جسدی دا طول اللہ وی زما دی بولی نستا خپل لی نتالا بلچا در کڑی دی نی بل سوک در کولی شی انظر الى نفسك والى جميع خلقي فإن وجدت عز عليك من نفسك شپشوا هر زند سر آرام کئی زان تمو گورو اغت مو گور اغا چر د پروت دی تکم زی پروت دی دستا کمال نو وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا الله آدم عليه السلام تا علم ورگو چه تا بدا زندگی سامان زان لسنگ جوڑے لباس بدا سن جوڑے سنگ بے جوڑے گاڑی بدا سن جوڑے سنگ بے جوڑے سارول و یو او جخ سنگ جوڑے زناورن با سنگ کارلے سندال و سنگ لیڑا جوڑے الوطول با جہان سنگ جوڑے دخپل دپا دا پارا با اسلحہ سنگ جوڑے پرب میں قسمی دا ٹول علمون اللہ دے انسان پا مزاج کی کیا دینا ملائکم خبر ندی ملائک پا دینا بیگی جی شوتل لور پا کار دی او دا لور جوڑا ول بسنگی او دا سن بی لا علم لنا لیکن دا انسان چکلی او مقام تو رسی تجھے پہلے بچپن نے برسوں کی لایا بچپن دے اوگور اچھا پال لی جوانی نے آکے پھر تو مجنون بنائے زوانی راغ لنو تیلے ونے کڑے اس پل محسن نوی نے بیا زوانے سر ڈگری راغ لا بل نشرالا اقتدار راغے بل نشرالا اقتدار دیزے تو رسول چے اعلان کی ما علمت لکم من الہ غیری اے مصر والو تاسو دا دلدل نگوری صرف ذری استیش الہ مشکل کشان توی نن زمان سیاسی نارم دا شرک و کفر دا نن زمان سیاسی آوازم دا یقین تبایی دا قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك دا کائنات دا الله دی دا غ پیدا کړی دی دی هر هر زرا دا غ خپل قدرت سره جوړ کړی دا او سنج سیزونه دا غدی په الله قسم دا سه حالاتم دا غدی تو عز من تشا چه ده چا ده عزت ارادو کی عزت بئی تو ذل من تشا ده چا ده تذلیل ارادو کی ذلیل کی گی با سو نصیحت من ورشن اسپتال کی پا ڈڈ نشوڑے دی سو عمر نوجواران ورشن پا خورو کی خور پراتے دی دیکھ اللہ چالہ سے اختیار ننے ورکڑے دا سبب دے استعمال اختیار در کردے سیاست کوان خدا خدای دعوی مکوا لکم من الہ غیری الہ علت سمانوا دا رب سمانوا الہ دا مسائل و حلکون کو توید غل اللہ موسیٰ علیہ السلام توید لارشا اذهب
دی ته مونږه تیری وای بارحال زمارونو د قران کریم موضوع او د نبی علیہ السلام د تحریک ابتدا او مقصد دی د پارو لتخرج الناس من الظلمات الى النور سمجھدار خلق انسان ته الله عزت په دوه اندامونو ورکړی یو سترګې دی بل عقل لی کم انسان سترګې کار نه کوي ډیر نیمګړی کالج او یونیورسٹی کې نه چلیږي دا بیله خبره ده چې د قرآن کریم ذمہ داری ده چړون صاحب هیڅوک دینا لی راشه مالا د خپل سینه کې مالا ځای ورکه سلوی خادمان به درته ناست ما د قرآن حافظان ړاندم داسې لیدلی دي چې د خو خو خلکو بچي د هغه شاګردان د هغه خدمت ته ناست دویم د انسان عزت کرامت شرافت دا په عقل لی کم انسان عقل کار نه کوي اغل سوک په معاشره کې څه حیثیت نه ورکوي د یو لیونی مور جرأت نشي کولی چې چا کره لړه شي د رشتې دپاره د یو لیونی پلار دا جرأت نشي کولی چې د هغه په نوم جایداد اخلي د هغه په نوم انتقال کوي ا د خپلې کارخانې منیجر جوړی دا دوه صلاحیتونه دي بیا دې دواړو صلاحیتونو له رڼا په کار لکه څنګه چې سترګې د رڼا نه بغیر کار نشي کول د دې نه ټوله دنیا کې نه چې انکار کړی نه انکار کولی شي الله رب العالمین دی د سترګو د رڼا انتظام یو والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم یو ځای کې چا بلب بل کړی دی ډیوه بل کړی ده او تا ته رڼا په کار ده زی به هلته به ځان رسی د رڼا نه به استفاده کې لیکن الله وی زربم او کریم ربم ما ستا د رڼا د پاره د انور نظام پیدا کړی دی او د انور نظام په حرکت کې دی کم ځای چې ته یې هلته به درځي ستا د رڼا ضرورت به پوره کی شپه چونکې د سکون او آرام د پاره ده وجعلنا نومکم سباتا د یو انسان نه خوب وتښتید په الله قسم لیونی بشي یو ابته خوب ختم شو تاسو بیا وګورئ چې د جون څه حال وجعلنا نومکم سباتا ټول ورځ دې په دفتر کې مازه خوړلې ټول ورځ دې جبه چلېدلې ده لاس پې دې حرکت کړي ټول بدن کې یو زبردست کاوټ دی الله فرمای ما او دکړې سار مې تر او تازه را پاسو لیکن د دې آرام د پاره یو ماحول پکار دی د سکون ماحول دیو جن کې یو کر شپو او بل کر روز وی نو لویه مسله بوا ناش پم عام کړه په یو کلی کې شپرا دی نو یو شان برا دی په یو خار کې شپرا دی یو شان برا دی لیکن په دې شپه کې مدا سي لګ لګ رڼا په کار دا سړې خپل لاس خو په کې ویني اېدا پر الله د سپومې تنظیمو اېلا د ستورو تنظیمو والشمس تجري لمستقر لها ذالک تقدیر العزیز العلیم والقمر قدرناه منازل حتی عاد کالعرجون القدیم للشمس ينبغي لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار کل فی فلک یسبحون اللہ فرمائی دا نور نظام او د شپومے نظام دا یو ډیر باریک نظام یو عظیم ہستے قائم کړی دی چ زرګونه سونه لکونه کالو شو اوس پورې د نور په حرکت کې یو منټ تبدیلی نه درنه نن یو لک کال مخ کې
چې په مارچ یکم مارچ باندې نور په کوم وخت راختلو پاکستان کې پاک وخت باندې اوسم راختلې یو منټ او سیکنډ پای کې رستواله مخکېواله نگی دا د انسان بنیادی مسائل دا ټول نظام الله انسان لقائم کا رب دی د دینه بغیر د انسان سترګې ناقص وي غلطه فیصله کوي بیا ا مشهور مثال لیکل سړی تیارې کې مړمار راغشتي او هغه کې دا ما سربانډ راغشتي دغه سي عقل لم رڼا پکا ابس علم چې هغه سړی عقل نه علم جوړ د سائنسدان ایک علم د عقل نه جوړ دی د فلسفر علم د عقل ایجاد دی د ډاکټر صاحب علم د عقل ایجاد دی ډاکټر صاحب ادا سے حرکتوں بکی چ زناورم وت حیران میں ہندوستان بنگلہ دیش کیوں لی دل لے لے ڈگرو والے دا غویان امتیاز اس کی لے لے ڈگرو والا عدالت کے بناستی دخل کو پیسلے بگئی لیکن غوئی تا سجدے گئی دا گٹو نہ جوڑ بت تا سجدے گئی یو ځای کې مې یو درگاه ولیده داسې دومره لوی دیوالې د توکړو د ونې نه د پیپل ونې ته سجدې یو ځای کې یو تالاب غاړه کې موږ روانو ګشم کو ګورو بلا خلک راغلی ښځې او سړي یو ښځې ناګانه په یو پیغله جینې ورسره او په هغې راباندې کړه مې دا ولې وایي دا ورته وایي چې ستا دا قسمت ولې خراب دی مې دې ته څه پته ولګېده وی دا پا دی تالاب کی شمشتے دی او دا خلق اغیل خوراک روڑی نو چی دا چا خوراک شمشتے اوخری وی دا خوش قسمت دا دی مراد پورکی دو والا دی اچھا چا غوا نخلی وی دا بدبخت دا با یو عام دیہاتی او زمیدار ندی دا کالجم ویلی یونیورسٹیم ویلی دا او در رنان ندلی دلی نو در دین علم و پویا دا علم دی دا رنان دا در دنیا علمون چی دا فنون دی مہارت دی تانا بلوار سنگ جوڑی گی ترکان بسنگ جوڑی گی کولال بسنگ جوڑی گی میچ جوڑی دی تا بے جولاوی لوخی لرگی چی جوڑی دی تا بے کولالوی دا اس پرنا چی سیزون جوڑی اگی تا لوہار ہوئی لرگون جی جوڑے اغیت ترکان ہوئی دا ٹول پنون دی صرف نمونے والا بدل کلو پا کالی جنو پا یونیورسٹو کی نور نم امک دی انجینئر دی و کلوار دی شی یو دی یو دا سی علم چی تا دا بندگی خی تا دا پیرونیت نا بچ کی زکا تا با ٹول عمر پوج رکی ناستے سن تا غروانی پا برد ترقی کی دی شی دا ملک وزیر اعظم شی صدر شی دا ملک پوج جرنیل شی دا تانی سی چو شی دا اسپتالون و مشر شی عدالت کے ولاڑ وکیل شی جج شی چاسو نہ بالوزے لیکن مقصد بن پرے جستا مقصد سو تو بندے جوڑ شو بندگی لے انا خلقنا الانسان من نطفت نمشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا اللہ فرمائی میں انسان دیو نبردار نطفے نے جو کڑے دے امتحان اخلم دے امتحان کے دا پاس کے دو دا پارا مادلہ عقل و بصیرتم مرگن او چونکہ دغه امتحان نتائج هغه د بشارت وی ان ارسلنا ک شاهدا و مبشرا د دنیا په امتحان کې پاس شوی ډاکټر عابد مړ شوی عابد انجینئر مړ شوی عابد سیاسی لیډر مړ شوی عابد وزیر مړ شوی عابد صدر مړ شوی عابد جرنیل مړ شوی دا ټول اضافی خبرې بس مراد تا اورسی ولکم فیها ما تشتہی
زنکدن سرد دی نتیجه شروشی تنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافو ولا تحزنو دا غریب پریشان لے چھو اس با زمان ساؤزی اس با ملان بی اس با میں قبرستان توڑی نئی نئی ملائک راشی گیر چا پی رکینی وابشرو بالجنت اللتی کنتم تو عدون تا اسی انسان نوے تا دا چا بندوے تخپل کریم رب تروانی یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ تا قبرستان تا نی روان تا در رب العالمین ملاقات تا روانی بیا وزی اغتا بسجدہ کے ان کتاب الابرار لفی علیین بیا بستا روح پا علیین کے جمع کی گی دا مقربین و مجلس تا برا دی دا ملائک و مقرب پا مجلس کے باوڑے روڑے بیا با یورز راشی پا اذا جاعت سواخا یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی لکل امرئ منهم یوم اذن شان یغنی وجوه یوم اذن مصفرت ضاحکت مستبشرا وجوه یوم اذن علیہ غبرت ترحقها قطرا اولئک هم الکفرۃ الفجرا استاد جن داستان پدی ختم نشو چی روح اسرائیل یوڑو او بدن دکلی خلقو یوڑو خورو کے اس پارو نا یو رس یو تاریخ را روان دی چی تا با دا قبر نرا پاسی اذن نفوس زووی جد ار یو روح براشی خپل بدن کے بننوزی دا سمر چی نظام مخی تری دا ٹول با درہم برہم شی ایز السماغن فترت و ایز الكواکب انتصرت و ایز البحار فجرت و ایز القبور بوسرت آسمانون بم دنی ونی شی ستوری بدیم رزر رزر شی نورس پومی بم ختم شی و جا ربک والملک صفن صفا اللہ رب العزت بد ملائکو پسپونو کستا مخ تراشی و کل انسان الزمناہ تائرہو فی عنقه و نخرج له یوم القیامت کتابا یلقاه منشورا او ہر انسان بد خپل زندگی کار گزاری پا دے غاڑا کی نیولی و دا کتاب پا شکل کے بیوال روبا سی فا اما من اوتی کتابه بی امینه فسو پا یحاسب حسابا یسیرا لا الہ الا اللہ والا محمد رسول اللہ والا اغتا ملنام پا خلاص کے ملاوی گی و اما من اوتی کتابه بی امینه فسو پا یحاسب حسابا یسیرا و ینقلب الی اہلہ مسرورا خلاص کے عمل نامہ میں لوشوان حساب کتاب دیر آسان ہو شو زما بندہ دا بدی دے کڑوا دا بدی دے کڑوا لیکن چلو ماما اب کڑے محمد رسول اللہ امتی جنت کے نشم چولے ما غصر وعدہ کڑے والا سو پیو توی کا ربو کا پتھر دو تپا کمزے کون خطے تو سوک وے تو زمیدار نوے تو بابو سیب نوے تو سیاسی لیڈر نوے بابا تو بال بچہ دار نوے تو در رب العالمین غلام وے دا محمد رسول اللہ امتی وے ستا دا جن دا مقصد چیو بنگلے دی ولی دا تجھے پہلے بچپن نے برسوں کے لایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنون بنایا بڑھا پہ نے آکے پھر کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں تا دینا تماشا جوڑکڑا ننرچالا غالا ورکے مولی سے ابن تختے نن پا ہر کتاب بانے بچی قربان کے قرآن تے نپرے دے و پاگل چر تروان کز چان کم دا ٹول دنیا خورے بیا بنم ممدارا و شا جہان ستا دا جن کہانی دا نوا دا عمر قریب رب ستا دا شکل انتخاب کو پا ٹول آدم اولاد آدم کے ستا پشان شکل لچانشتا پٹول اولاد ادم کے ستا دا گوتی دا کرخو پشان سیز دا بل جانی تالا اللہ دون نعمتون پیدا کول فلینظر الانسانو الی طعامی
أنا سببنا الماء سبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقزبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم تاديت نكتل كم زاج استاد رزق دا زما بندا مختلف خندون والا ميوي ويني مختلف رنگون والا خوشبو گولونه ویني مختلف خوراکونه اخري دي د پاره وريس پیدا کړه دي د پاره وب پیدا کړي دي د پاره د زمکه نظام قائم کو الګیا د تعالی قسمه قسم خوراکونه تیاری دا صرف دی له وجه ته ډیران جوړ کی اپا حسب تم انما خلقناكم ابسا ولستو سخیا لجه تاسو ما صرف ډیران له جوړ کړي چه ده کم تعلیم ده کم حال و ظل و نتیجه صرف دیرانی و دا خود انسان توهین ده سمر چه انسانان لگیا دی گٹا کی کم خواه روانا لیٹرین تزی بیاغ منزل قائم شی امنظر مخیتراش فا اما من اوتی کتابه بیمینه فسوف یحاسب حسابا یسیرا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا پل قرآنے تا واپس دیر پا خوشالے را روان دے اول بنی وسیق الذین اتقو الى الجنة زمرا دا مومنان اڈلی جوڑی گی او یو اڈلی نمخ کے ملائک روان دی او دا جنت مرکزی دروازے طور سے دو غلمان دے پہ انتظار کی نست پا یو چینہ بانے غسلو کے ہمیشہ دا پارا دا مر کسے ختم ہمیشہ دا پارا دا بڑاوالی تصور ختم ہمیشہ دا پارا دا بیمارو راتلل ختم حیاتم بلا موت یو دا سے سرٹیپیکیٹ ملوشی حیاتم بلا موت مر جونشتری مرگ بنی شبابم بلا حرم زوانشتا بڑاوالی بنی صحتم بلا سقم صحت شتا بیماری نشتا خوشحالی شتا خبگانو نشتا کمزے کے بوسے گی پا جنگڑا کے بنی مساکن طیبا کورونا چی دا ہر گندگی نا پاک اغیل رنگ ور کول نگواری اچونا کول نگواری التا زلزلی نشتا التا توپانو نشتا التا بارانو نشتا ستا دا کور نا بجنازی نوزی ڈولے بور ترازی پا ڈولو بدستڑی کی وزوجناهم بحور عين دا سی بی بیان بدا سر جوڑا کئی چه سراسر محبت تی دیو جن رونو منگ استاسو دی بچو استاسو دی نسلونو مستقبل بچکول غوڑو زمانگ دا علماء دا دی چونکی نیابت تی دا چا نیابت تی دا ما یو شاگر دی بیگا چلی لتی سوابینا زمان سپین گیری دی نو مقتدیان و سراغلو نو ما تیوی چیر دا دی خکی یا منگتل تا قرآن بیانی ترجمه کی او اغا پریدی و سلوی خرا دی بوز دینی نو دارا تو اچه چلک اتلل خدی و کدا منگتا ناستی و ترجمه کی دا خدی مور دی خپنش بابا دا دا محمد رسول اللہ امتی دی محمد رسول اللہ پا خپل مقام کے درسم کردی دی محمد رسول اللہ سپرم کردی دی پلس کالا مدینہ دور کی پنزیش سپر محمد علیہ السلام او ما ورتے اب سنگ زمیداری چھ تیار تناستی خمبے تھا او کروندہ نکی دا خمبہ بکمی پورے ڈکی او بیا ورتا میں تا دونہ نپے گے چھ دا غستا دے علاقی او عام زمیدار سڑے ہو دا غو چھ چلے اولا گولا سلو میں اشتے اولا گولے اقل کار شروع کو مدرسے تلاڑ اس لگیا دستا سو مسجد کے درس و تدریس کی تا تا پتہ چی دا سا دا علماء دا خاندان سڑے خونے نرولو منگا ستا سو خیر خواہیو ستا سو دا مستقبل غم دیرا سرا زمانگ مستقبل سبا ندے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد اے ایمان والو لگ دا خدینم یروکے او سبا چی دا قبر نرا پاسی اغیر وزی دا پارم سو چوکے چی سمر دی جمک
د دیو جن دا سمر نوجوانان چې غفلتونه کې زر تر زر د الله پلار کوزه سلو سلو میشته لګوي په خپلم ایمان زده کې د ایمان دایان شه دا دای امتو وجعلناکم امتم وسطا لتكونوا شهداء علی الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا محمد عليه السلام تاسو دین خو اے مسلمانانو عالم تبدا دین تاسو رسول